نعوذ ارغل ناسب رحمه الله تبارك وتعالى نا یو ظلم مونږ را وسته دارلو می شیرګړتا وخت کې مونږه طالبان هغه ته مونږه بجلیګر صاحب مرا وسته د طالبانو خواهشو بیا حضرت محتمم صاحب دی زموږ والد صاحب و ناظم صاحب و غلام حیا صاحب الله دې ټول غریق رحمت کې امین گل بابا جی و زوما د طالبانو د نمائنده په حیثیت قاسم صاحب و دا مونږ لاړو یو کس نو طالبانو کې مبارک احمد صاحب وست په لوړی رئی شیخ الحدیث ته دا مونږ یو څو کسان د طالبانو نمائندگان هم لاړو میا صاحب تم دعوت ورکو دا خو جلالی شان و ځان له طبیعت چې سړی انګریزانو ته سر ټیټ نکی نابد چا نه یریږي چې د داغونو پروا د اور د سیخونو نه ساتي د جیلونو پروا نه ساتي الله دې دغه استقامت زموږ د متبعینو نصیب وګرځي زو خلک یریږي خبره قدر نشي کولی زمونږ اوس دی اوس وخت کې یو وزیر صاحب دی نو دا غوی په نیز د پټکی نه بغیر موز نه کیږي مونږ وی پټکی سنت ته خو کچا نو په سر کړه موز کی نو هغه اوس په کول په سر کړه په دې کیبینټ اجلاس کې اکثر جناست دی د کابینې په دې اجلاسونو کې پټکی خلاړ راغې بجلیګر صاحب خبره ایمان خیره وره نو هغه ورځ یو دروغ ویلی دی او اخباری دروغ ویلی او د میډیا دروغ ویلی زنه و زکه چې دغه میدان کې ټینګېدل رونو دا خبره په دې بنیاد کوم چې د چا مشران او کملار چا ته خولی مش کشران په اق انداز باندې زار شم د علماء دې او بند نه وړوکه معشوم قدیر صاحب مشتاق صاحب دی راغون شو کلی تیزان و خود علاقه تیزان و خود چه سد چا پیرو کارم پا دق میدان که بز بچکیگم و دق میدان شا سوارم او پا دق میدان که بجنگیگم و پا دق میدان که بمندوام اللہ دے استقامت دا ٹول امت مسلمہ دا علماء و دا طلباء و دا حفاظ و سر نصیب و گرزائی ما غندی سپینگیر همشتا جاگیردار همشتا بینک بیلنس والا ہمشتا عزتون والا ہمشتا عہدہدار ہمشتا ولیکن دا انتخاب د ځان د پاره د کمی لاری چې خلک را پسې خبرې وکړي خیر دی خلک را ته کنزلو کې خیر دی خلک را ته اوزګار وای خیر دی د چا د پاره را ته وای چې داغه چا د پاره را ته وای چې د کم مقصد د پاره زت چا پیدا کړه ما او هغه مقصد باندې روانه ما نو جفا کې تیغ سے گردن وفا شعاروں کی کٹی ہے برسر میدان مگر جکی تو نہیں سرد کٹ شی سرد قلم شی جیلو نہ دلا شی عہدے دلاڑی شی عزتو نہ دلاڑ شی جاگیردو ارو نہ دے قربان شی بینک بیلنس سے دے منجمت شی لیکن خبر اب آگا کوم زم بد آگا چا سرا چی دا چا حکم مات اللہ پا قرآن و مجید کی دے محمد رسول اللہ دے اطاعت پا صورت کی کم انداز باندے کرے اللہ دے استقامت نصیب ہو گر دے دے میدان انتخاب داد اس پنونی نیچی چل دی رونو گرے دا چی چا تا دے دا پارا ہوئے چی لس روپے را کا دا دیر گرن کر دے دا کد چا نخپل زان دا پارا قرض غواڑی نو آسان ای لیکن چې دا په دې خیال غواړي چې زه جماعت جوړوم زه مدرسه جوړوم زه طالب پالما او زه د الله د دین د خدمت نو بیا خبرې ما او تا ته معلومې دي او زمانه مخکې په دغې باندې تفصیلي خبرې وشوې بیا کنسل هم د په قسمت کې دي د دنیا دارو د مسلمانانو نه د آخرت والا خلکو خبره نه د دنیا دارو د عہدهدارو او کنه د برې تورو خلکو
د زورور خلکو خبرې بیا سي مولا پکې چار اوسته نو زماله کله قار راشي زم دادې د مور پلار نه تپوسو که زمانه مخوا چې مولا پکې چار اوس دا غم خو دوی لړلې دا غستا مشرانو لړلې غم چې مولا دې منستر اوسته مولا د ځان نه نه دی تله د ځان نه نه دی راغله دا چې درونو کنه دا کمی پوره بشلتالو شپ شپ شلتالو ویل دی دی خلکو خلی کو لاو کړی زمون خلی بند نه دی دوی دنا حق د پاره لګیا دی الحمدلله منګ د حق د پاره خبره او په دې لار کې زور نه دا د فخر باعث غنو منګ د چا اولاد یو منګ د هغه خلکو په شانته نه یو چې صرف حلوا راکا ګوره اخوا وسره نیم دې مرګره صرف سره کړې او خیراتونه راکا او اخوا بستا د طبیعت خبره کوم زد علماء دیو بند پیرو کارم زک وزارت تلالم نه هم په دقه میدان کې با د حق مرګرتیا کوم ک صدارت تلالم نه هم په حق مرګرتیا کوم ک پرعیت کې اوسېګم هم په حق وینا او د حق مرګرتیا کوم او الله دې په دقه حالت کې ماته مرګ راولي مسلمانو نہ گھبراؤ خدا کی شان باقی ہے ابھی اسلام باقی ہے ابھی قرآن باقی ہے ما سرد اللہ کلام دے الحمدللہ دیر اس حالت دے ما تاغ پدی انداز مان دی خپل پانا چی ما دا قرآن کلا اکڑا پدی انداز ما تا خبر کڑی دا چی تا د بل چا په پالنه کې او کله چې نیک مضبوطی کوټه سره ټوبونه وای الحمدلله رب العالمین ما چې قرآن کلاو ما خپل پالون کې صفاتونه په دې بنیاد باندې ما زه مستحق وګرځول ما او په خپل هغه مستحق وګرځېده چې د ټولو ښېګړو خاون زما د هر حالت سمون کې زما د هر حالت پالون کې زما د هر حالت کې تبدیلی راوستون کې دا صرف د الله ذات ته د دې وجه نه د بل چا صفتونه نشم کول یوازې زما نه ده د تمام مخلوقات زما د عقیده او ایمان ده یواز د انسانیت نا یواز د پیریانو نا د دې ونو بوټو د دې کائنات زما په علم کې د دې په کروڑ ها ارب ها چندا د نظر نه خلاف یعنی مالی دلی هم نه دی ما په علم کې هم نه راغلی دا غی فالون کې الله دې بیا چې ما قران دویم صفه ته واولیدم نو ما پاغي کې دا ولیدل چې ستا به یقین مضبوطی ستا به ایمان په صورت کې ته به کامل عالمې ته به کامل عاملې بیا به زه تا قبلو ما زما الحمدلله د آغې نصاب لاندې تربیت شوی دی د مدرسې توفیق الله هر چاته نور کوي او د دې د مرستم ګورې رونو هر چاته نور کوي دې کې د پیسې لګولو هم هر چاته نور کوي په دې کې خدمت کول هم ګورې هر چاته نور کوي دا د هغه رب کریم دا هغه کریم پروردگار مهرباني دا ما او تعالی توفیق را کوي د صدر صاحب صفتونه وکا ما او تعالی توفیق را کوي وزیر اعظم صاحب صفایا نه وکا ما او تعالی توفیق را کوي د وزیر صاحب صفایي وکا ما او تعالی توفیق را کوي الله دې دغه توفیق وزه د الله او د الله والا او د صفت توفیق زما نصیب وګرځي ولې صفت کوم اسنه جیل ته مې واچي ولې صفت کوم کچرته تیسرا ودوړيږي نو ہائے ہائے ننماؤ تھا دے ایمان حالت چرا میدان تک خیال لے بھی خبر تھا زماؤ استا دے ایمان حالت سش ماؤ تھا دے اسلام اسلام زندہ باد دے نعرے پسے باندھے دے علماء دے طلباء دے زندہ باد نعرے پسے باندھے
چنن زما استاد ایمان حفاظت کئی، زما استاد ایمان غم دے، زما استاد قرآن دا درس دا خودنی او دست دکونی او دا محمد رسول اللہ دا زندگی دست دکونی او بیا پاغی باند عمل کونی غم دا چا سا دے رونو تا صورت ہوئے نمولانا بغیر بلچا دا خبر کڑے دے رونو درنی درنی جلسے زما استاد پا دی اتیا اصل چند زیادی جلسے دغی خلقو اکڑی لیکن دا دغی لیڈرانو نتا دا ایمان او دا اسلام خبر آوری دلی درونو دا زما دا ایمان حالت شو اس زلال عملتا ایمان دلتا نمڑا سوک چا دا مسلمان اینا منی گڑی دا سی دکنا سوک چا دا منز نمانی که سوک چا دا نروجی نمانی که سوک چا دا حج نمانی که سوک چا تا وی چی بدو که ار سڑے پویا دے چی خخدی او بد بد دی خاور پویا دے سنا بات خد ستا وی او بد ستا وی خیر تی ڈکاولو تا خوی لاری پا خوالو تا خوی گی سنو ورکاولو تا خوی نوکرو ورکاولو تا خوی نوکرائی دا رشوت نڈکی سیاست د دروغ نڈک سڑکونه د کرپشن نڈک محکمه د کرپشن نڈکی الحمدللہ په مدرسه د یوی عدالی کا عدیلی کرپشن په قدیر ثابت کا چستان مخ کی زما په میدان کې دا خبره ونکړه چې کرپ دې نو زما جب پرې کاوی وای خبرې نه کو راش میدان تھا پا میدان را سر خبر ہو کا تاسو کو قتل نن کے محفوظ دے پا ہر میدان کی دی کرپشن پا بنیاد نسوک دے مولا دے کن دے پا ایمان وائے دے ایمان پسے بگو تا نگدو سوک و استا میڈیا ہوئی سوک و استا عدالت ہوئی سوک و استا نیب ہوئی سوک و استا صدر و وزیر اعظم صاحب کہ پخل نہ وئی خلاص نشی اچولے چاہتے نشی اچولے دوخ وزیر اعظم پ جیل تلال کلانل دوخ صدر جیل تلال کلانل ممبران پ جیلوں کی دی کہ ندی وزیرانو باندے مقدمے دائر دی کہ ندی پا مولای را تا ثابتا کنو مولای نزمام زمونگا لاس تنگ یو تا توپونا موپونا و بیاوو مونگو چی دا کار جوڑ گاڑو اٹ دے دا یوازی ویتال دا توپونا را در چیز بستانا دو چند دا توپو ام خو الحمدللہ تا خو پریدستا بار دنیا دا تسلیم کر چی پتاسو ماندی کم بلیمو پتاسو کم اعتراضو اغتاسو ثابت کر چی یوی خبری ورنی رولی حتی چی باران نمونه تختولی پا زیٹنگ پاتے شوی دا چا دادا سار لستاد سیکیوریڈی ادارو سرپنج ادارا چی فوج دے دا زمونگ دے دا چا دے دا زمونگ فوج دے دا زمونگ خلق دے دا زمونگ محافظین دی دی فوج مخالفت کونا دا دخپل ملک سر غداری دا زمونگ دا انداز دے لیکن اغوی تا چی کمو خلقو ویلیو کمو ایجنسو و تا پا ذہن کیا چولی وچی دا خلق غلط تے دا اغوی دا باران دا شپین پا بلش پا پا خپل پریس کانفرنس دا غی ترجمانو که چی دا خلق خپل جد و جہد چی کم کئی دا غین پا مخ کی ورس دباو و ویمونگ بدا چل کهو پا سبالا جب بدل و ثابت شوا چی دا خلق دا اللہ نسے و دے اللہ دا پارا دے اللہ دا رضا دا پارا کسی سے ڈرنے والے کسی کے سامنے جھکنے والے اور کسی کی قیمت پر بکنے والے نہیں ہے الحمدللہ.